تاسو ته باسي اندازه وي چې تاسو په څومره ډرامو کې کار کړی وي. یاره په دې خو به ته غلط شما مثال به داسې درم چې فوټبال هم یو د فوټبال ګراوند هم یو بیا خو به لبه کوو که نه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. نن زمونږ سره د پښتو یو ډیر غټ نوم چې هغه ټول عمر د پښتو خدمت کړی دی او د پښتنو خدمت یې کړی دی او دا داسې نوم دی چې دوی مونږ د خپل وړوکوالي نه مونږ د دوی ډرامې کتلې دي او کم چې شوګانې دوی په هر ځای کې کړې دي. نن دوی راغلی دي انګلینډ ته مانچسټر ته او دلته کې ما ته موقع میلاو شو چې دوی سره یو څو خبرې وکړمه. نو راځئ مونږ د دوی نه یو څو تپوسونه کوو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه رور خی جوړی ټیکټاری خی. ستاسو نوم جانان باندې ډیر مشهور یې او زما په خیال چې په پښتنو کې به ډیر کم کسان داسې وي چې هغوی به دا نوم نه پیژني. خو ستاسو اصل نوم چې دی هغه علمزیب مجاهد دی. زه هم په هغه خلکو کې شامل وم چې ما ته د خپل عمر په ډیره حصه کې مال د دوی اصلي نوم نه راتلو بلکې مونږ به هم په دغه جانان باندې پیژندو او دا د دوی یو پہچان جوړ شوی. نو ستاسو نه یو څو تپوسونه کوم چې تاسو خو ډرامې ډیر زیاتې بکړي مونږ چې مطلب واړو تاسو دغه وخت ډرامې کولې تاسو ته بس اندازه وي چې تاسو په څومره ډرامو کې کار کړی وي. یاره په دې خو به ته غلط شمه خو سټیج او ټی وی او فلم او ریډیو دا ټول هر څه چې راځي کې نو ما چې ما په خپل شمار نه خو اخبار کې مې کتلو چې تقریبا 200 پورې خو به 200 پورې. ها ماشاءالله. نو په دې کې چې کوم ستاسو چې کوم ګروپ وو په یعنی په کوم وخت کې چې صرف پی ټی وی وو او نور چینل نه وي نو موږ په خپل دغه مازیګر دی 10 بجو ته به زموږ انتظار و چې د پښتو را ډرامه به راځي او هغه په هفته کې یو ځل راتلله او 15 منټه به ډرامه وه. ستاسو چې کوم هغه ګروپ وو پای کې چې کوم اسماعیل شاهد او سید رحمان شینو او ستاسو او ډیر کسان پای کې جسې چې هغوی وفات شوي هم دي ګل بالی په نوم باندې تاسو پیژندو دا ټول ستاسو یو ګروپ وو. آیا تاسو ټول اوس د یو بل سره هغه تعلق شته دی د رابطه شته دی او کنه هغه صرف د ډرامې تر حد پورې؟ نه زه چونکې ټلویژن داسې یو اداره ده چې هغې ته څوک هم ورنو هغې مثال د کور دی هغه داسې نه وه چې بس سادر پہ وګکه واپس زمونږ به غم خادي زمونږ هر څه په شریکه وو او دی زما اسماعیل صاحب سره هم خبرې کېږي زما سید رحمان شینو صاحب سره هم خبرې کېږي او اوس امریکې ته انشاءالله تعالی چې اسماعیل شاهد صاحب برازي زه یو ورکوټ غونډې کنسرټ کوم نو د هغې دپاره مې راغوسته دی ویزې لګېدلې ده او انشاءالله ډېر زر به سره مخ په مخه ملاقات وکړو. ستاسو لکه اوس په نږدې وخت کې لکه اسماعیل شاهد سره یا د هغه زوړ ګروپ سره د ډرامو کولو سره اراده شته دی که نه؟ نو خبردار چې بس مثال داسې ده چې فوټبال هم یو د فوټبال ګراوند هم یو بس بیا خو به لبه کوو که نه مطلب ستاسو چې مقرر ته میلاو شو نو انشاءالله. اوس تاسو چې کوم سید رحمان شینو هغه خو په خیبر ټی وی کې زما په خیال چې هغوی خپل پروګرام هم کوي نو تاسو داسې د ټی وی طرف نه تاسو چېرته آفر نه دی شوی چې یار داسې شو کو یا دغه کو ستاسو دغه طرف ته رجحان شته دی کنه پاکستان کې؟ او جی زه چونکې په امریکا کې اوسېږم نو هلته کې دا اوس خو دا آنلاین خبرې دي نو هغه 2-3 ځله په کې داسې بلکې ډېر ځله رابطه شي خو زمونږ او د هغې هغه ټایمنګ ډېر عجیبه دی هلته شپه دلته ورځ د هغې په وجه د خوب په وجه بازار سره ګډوډ دی. بالکل دا مسله ماته په خپله باندې هم راځي زمونږ چې کوم پیج دی نو د هغې نوم دی وم نم نو موږ پایې کې ماشومانو ته سبق هم خیو او خلکو ته چې کوم پښتانه دي هغوی ته کوشش کوو چې هغوی ته دومره انګریزي وښیو که هغوی چېرته نورو ملکونو ته لاړ شي نو هغوی ته به دومره مثلا نه وي چې کوم هغه خپل اوسېدل د هغوی ته لږ آسان شوي نو د هغې دپاره موږ خپل دغه پیج چلو او د یوټیوب چینل هم دی د هغې هم دغه نوم دی نو زمونږ د فیسبوک چې کوم پیج دی وم نم نو د هغې د اړخه دا توفه ډیر درمه الله لکه ډیر وړو خو مدینو مدینو باندې د ماوس مازغو کارونه کا دا سی بار بار دا وم نم وم نم سو اس دبليو يو ام ان يو ام
اکثر ما ته خلق دا وای چې د یوم نم سم مطلب دی او کنه او د یوم نم هیڅ مطلب نشته افریق اکثر زمانه خلق دا تاسو کوي نو ډیرو کسانو ته خوځوي مخ وس په زرګاو میسج راځي نو هر چا لخصړي جواب نشي ورکولای خوځو هر چا ته هم چې د هیڅ مطلب نشته دی نو هغه هم دغه شانته حیران شي لکه تاسو چې حیران شو او ملګرو زم خاص کوم چې کوم ته خبرو کدي په خپل چینل باندې پښتو ژبه وړو ته خی او انګریزی سره هم خی او مین دا فوکس چې کومه د انګریزی ده پاره دی او نو دا ډیر د یو جهاد کار کوي دی لګیا دی او دا پاکستانیانو ملګرو د پاره د چا چې بچی بهر دی او پښتو ژبه خوایشي وی چې په عزت خپل بچو ته پښتو ژبه په لیکلو په ویلو باندې خو نو وم نام سبسکرایب کې ډیر قیمتي وخت تاسو موږ راکو نو انشاءالله بیا چرته ژوند او اخیر انشاءالله بیا ملاقات کیږي الله یې خوشاله کړي ګران کوتونکو دا عالم زیب مجاهد او تاسو ټول پیژنئ ټولې په دعاګانو کې یاد ساتئ چې الله پاک د دې هم او د دوی چې کوم فیملی دا او بچی دی هغه ټول دی الله پاک په امن کې وساتي او د حفاظت کوي او ټول دی دا هغه چې کوم جایز خواهشات یاد دی ول الله پوره کړي انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې بیا ملاوي کوم ټول د خپل ځان ډیر خیال ساتئ د الله پامان.